بسم الله الرحمن الرحیم. راځو بیا پاور پوینټ پرنورز مونږه جرنال باندې کار کړو. صحیح ده، بعضي ترانزیکشن هم کار کړو چې څنګه ریکارډ کیږي. دا دوه ورځې کیږي مونږ جرنال باندې کار کوو. نن په جرنال کار کوو، سبا هم کار کوو. خیر سره نور کیسه ختمه. جرنال کې ګوره دوه قسمه ترانزیکشن ریکارډ کیږي. صحیح ده، جرنال کې ما تاسو ته ویلو جرنال خو مته ویل چې د پاره استعمالیږي. ټول څومره بزنس ترانزیکشن چې ټول مونږ په جرنال کې ریکارډ کوو. جرنال څه لپاره استعمال؟ ټو ریکارډ آل بزنس ترانزیکشن، ډیلی بزنس ترانزیکشن. صحیح شو، دا ویلو کرونولوجیکل څه ته ویل کیږي؟ په دې معنی چې په شکل د منظم. صحیح ده، هغه ځای چې په هغه کې مونږ خپل ډیلی ترانزیکشن په شکل د منظم ریکارډ کوو هغه څه ویل کیږي؟ جرنال ویل کیږي. دا ترانزیکشن چې دی او دا ترانزیکشن چې مونږ ریکارډ کوو په جرنال کې ویته جرنالایزنګ وایي. څه ویل نه پوښتنه وایي کې جرنالایزنګ څه ته وایي؟ To record a business transaction into journal is called journalizing. Which way? Kachiri mung yung business transaction pa journal ki record kao, agatawal ki journalizing. Sahi shwa? Tayo istalad, kini siya na bakhtano ki journalizing sa tawag, tumata shiga. Kura, the process of recording transaction in a journal is called journalizing. Khaate yung tiri guda ko zari khabri gini. Dua kisma transaction lalo journal ki mga. بعض داسې ټرانزیکشن کتا لیدلي یو ټرانزیکشن چې موږ ریکارډ کوو یو لاین ډیبټ لپاره یو لاین کریډټ لپاره. خو بعضې داسې ټرانزیکشن چې په یو ډیبټ کې څو اکاؤنټ موږ ریکارډ کوو په یو کریډټ کې څو اکاؤنټ موږ ریکارډ کوو. ګوره واټ آر د ډیفرنس او واټ از د ډیفرنس بټوین کمپاؤنډ انټری اینڈ سمپل انټری. که چیرې په یو ټرانزیکشن کې موږ یو ډیبټ لاین ولرو یو کریډټ لاین ولرو د دې سنگل انټری ویل کیږي. کچیری پیو ٹرانزیکشن کی پیو جرنال کی منگا ملٹیپل ڈیبٹ لائن ولرو او ملٹیپل کریڈٹ لائن ولرو پیو ٹرانزیکشن کی اگتے ہوئی کی کمپاؤنڈ انٹری. صحیح شبا مطلب کیشم ڈیبٹ شی ایسٹم ڈیبٹ شی او اکاؤنٹ ریسیبل ڈیبٹ شی او لاندی اوپل شی کریڈ شی دا اس چیز شو دا کمپاؤنڈ انٹری شو. اسمبل انٹری ہیز اونلی ون اکاؤنٹ ڈیبٹڈ ان ون اکاؤنٹ کریڈٹڈ. کچیر یو ٹرانزیکشن کی مونگ سر یو ڈیبٹ لائن یو کریڈٹ لائن اگر سنگل انٹری کی گیا سمپل انٹری کی گیا. صحیح شو، ا کمپاؤنڈ انٹری ہیز ون اور مور اکاؤنٹ ڈیبٹ ان ون ان مور اکاؤنٹ کریڈٹ. لکا سنگا رازی بے مونگے ہوئے رازم برا دا ٹرانزیکشن تا سو گوری دا زمونگا دی سمپل انٹری ٹرانزیکشن. گورا پیک دا یو کس نوم دی ڈیپوزٹ 15,000 افغانی یا ڈالر ان بینک اکاؤنٹ ان دا نیم آف کلیم کنسلٹنگ. یو کس دی خپل پیسې واغستلې یو بینک کې واچول بینک اکاؤنٹ کې واچول. صحیح ده، د چا په نوم واچول؟ د کلیم کنسلٹنگ په نوم باندې واچول. نو چې کله مونږ خپل پیسې سرمایه یو چیرته مصرفو یو چیرته اچو دا خو مالدار خبره ده چې ایسټ چی دي زیاتیږي او اونر ایکویټی یا کیپیټل سکی دي دا هم زیاتیږي. خبره پوه شوې؟ کله چې ایسټ زیاتیږي اصلا پیسې دې وباسو دا پوه شوې؟ کله چې د اونر ایکویټی نه موږ پیسې وباسو ته ویل کیږي چې ویډراول. او چې کله پیسې اچو هغه ته کنټریبیوشن ویل کیږي. د پیسو په اچولو باندې زمونږ اونر ایکویټی لکه خپل کیپیټل کې که پیسې اچو دې کې زمونږ اونر ایکویټی زیاتیږي. د پیسو په وستلو باندې کیږي اونر ایکویټی کمیږي. خبر پوه شوې؟ نو اوس دا هم چې کله واچوله ګوره اونر پیسې چیرته لاړلې؟ کیش اکاؤنټ لاړې کنه بینک هغه ډیبټ کیږي او زمونږ کلین کیپیټل سرمایه چې ده هغه کریډټ کیږي. ولې کریډټ کیږي؟ ځکه دا انکریز وشو چې ته کله پیسې اخلي خپل کیپیټل کې واچلو او د کیپیټل نه واخلې دا کې واچلو چې کله اونر ایکویټی زمونږه زیاتی جما تاسو ته چې کیږي کریډټ کیږي نو او چې کیش زمونږه ډیبټ نه زیاتی کیږي کی ډیبټ کیږي. اما خبره ده خوش هم ګور لیکلي اونر انویسټمنت اونرز انویسټمنت اف کیش ان د بزنس. خپل کم کیپیټل چې دا کیش واغس خپل بزنس کې مصرف کوو نو اونر ایکویټی کریډټ کیږي او کیس موږ سکی دا مشن زه هندي زیاتره خلک چې کنفیوز کیږي په دا اونر ایکویټی کې کنفیوز کیږي. صحیح ده، دلته ګورم سره واغه مشتا
یو اقسم شته دی ځکه دا اوس وګوره دته وګوره اونر اکوټی ده کنه کیپیټل صحیح ده نارمل سره کوم بیلنس لري دا اونر اکوټی چې کله فور ډیکریزز ماینس کیږي او انکریزز پلس کیږي دا موږ مخکې ویلو دلته هم تشریح کړي لږ سره بګي نو خلاصه خبره دا ده چې اونر اکوټی موږ مصرف کړه په شکل د غنم کیش واغسته په چیش کې بزنس هم سٹارټ کړو یا یو بانک کې مرکه یو بل چاته کنسلټینګ دا یو کمپنی ده کنه دا مشهور دی دفتر نه دی د پاره څه کړه بینک اکاونټ کې واچولا زمونږ اونر اکوټی نه ده دا چې کیږي د کریډټ کیږي او کیپیټل زمونږ چې هغه ایسټ چې زمونږ ډیبټ کیږي ان کیش ډیبټ اونر اکوټی چې کی کیپیټل کریډټ صحیح شو دا نه پدې دا اوس راځو ایکسل فایل تاسو ورته څنګه داري کار کول تا جرنال باندې کلیک کو ازم دی بل شیټ صحیح شو اندا فارمټ دی دا چې کوم فارمټ مون کار کړو کی بیا دې کوم فارمټ نه جوړولې هیڅ مشکل نشته ضروره یو د ډیبټ ډیټ لپاره دی صحیح شو بل کالم د څه لپاره ډیسکریپشن لپاره دی بل کالم د ډیبټ لپاره دی بل کالم د کله پوسټنګ ریفرنس لپاره کوم کالم ورکه پوسټنګ ریفرنس خو څه مونږ چې شي صحیح شو په جرنال کې به مونږ ته مونږ باندې دا مې مرچ کو سایز مطلق زړه غټ کو دلته مونږ ولیکو چې جنرال جرنال صحیح شو دا مې سنټر ته راوستو بولډ مې کو سایز مونږ غټ کو دلته مونږ ولیکو ډیټ دلته مونږ ولیکو چې اکاؤنٹ ډسکرپشن صحیح شو او دلته مې ټولیکو ډي ار او دلته مې ټولیکو سي ار صحیح شو او بس خبره خلاص دا مې دون او دا یو کالم دی یو ترانزیکشن د پر ډیبټ کالم دی رو دا دا د کریډټ رو دا او دا د ډسکرپشن ډسکرپشن او ویشل سره سړی سایز غټ یو تا او بس نو چې نشته ته کله سره کوم دې نظم ته دا خاص ورډر تور کوم اس وارډر مې جوړ تور کو ویلانو ته دا وارډر مې تور کو دا صحیح شو تاسو مونږ شي شو جرنال شو جرنال فارمټ جوړول کې ان شاء الله مشکل نشته دا ټول کې اسانه شي جرنال فارمټ جوړول دي دا دې پدې نو ساره ترانزیکشن چې مونږ ریکارډ کوو ډیټ یو ورته ډیټ کمپلیټ دی ار ډیټ چې دی مثلا فرض مثال تاریخ تور کو اتمی وشتم دا صحیح شو دا اتمی میاشتې صحیح شو یې وشتم یو شتم 2014 په دې تاریخ باندې زمون کې چې شو ډیبټ شو 100 روپے ډیبټ شو 2000 او کی ال کنسلټینګ چې شنو کی سی کلاینټ کنسلټینګ چې شو چې دا کیپیټل دی دا زموږ کریډټ شو 100 روپے ګورځ 800 روپے چې اوسې او چې خبر باندې ګورم کیش چې زمونږ یو اسټ دی دا ول انکریز شي دا به زیات شي په دې خاطر باندې ډیبټ شو او کیپیټل اکاؤنٹ چې دی دا هم زمونږ چې کیږي انکریز کیږي چې ګورځ چې څومره کیپیټل نه مصرف کړي خو هغه مطلب دا چې انکریز کیږي زمونږ ته او شپې دا به چې شي دا به کریډټ شي زمونږ پوښ په خبر باندې دا دې پدې کور لیکلي دا هغه کې ډسکرپشن کې موږ فقط همدغه ټیکست کوم دې لیکل شوی دا اخر څه کوم دا تاسو کې پېښ کوو بس نو ضرورت شته نشته دی دا فارمټ اخلم بیا کوم چې دا سایز کې شي پوښ په خبر باندې دا هم پدې ښه دا وشو همدغه نو واغستو کاپی مې کو یا هغه نه همدغه تاسو نو واغسته کاپی لاندې پېښ کوو دلتن پیسٹ کوما دلتن پیسٹ کوما انداشن دلتن پیسٹ کوما صحیح ده یا دم ده کلان ده مسلسل لانده مسئله زو ده ده بودی بل ترانزیکشن زمونگا ده دین لانده بورا ده بتا سمات ہوئی پیک بائز ایکوپمنٹ فور 10,000 10,000 کیش تو اپریٹ هر بزنس پیچ ده ده وسائل واغستلو دلس در رو ده ده پارا چی ده خپل ده بزنس مخ وړاندې دی وزي نو چې ډیبټ کیږي چې کریډټ کیږي حساب وکړه ته وایي ډیبټ مشن
دواړه څه دو یو ډبل کېږي بلکې رټ کېږي دواړه انکریز شوي دي یو کیش ډیکریز شو هغه چې اکوپمنټ ګوره کیش زمونږ چی شو ډیکریز شو کم شو زمونږ او ایسټ زمونږ بل اکوپمنټ چې دغه چی شو انکریز شو چې کله یو شی انکریز کېږي کیش ایسټ ډیبټ کېږي او چې کله کمیږي کریډٹ کی نو ګوره اکوپمنٹ چې یو ایسټ دی دا انکریز شو زکه ډیبټ کی کی چې یو ایسټ دی ډیکریز شو زکه کریډٹ کی صحیح شو نو دلته راځو تاریخ هم لیکلې نومبر 2 دی کنه دلته سره سم لیکم چې ان نومبر 2 آفس اکوپمنٹ یا تنا اکوپمنٹ مو ته ویل شي اکوپمنٹ صحیح شو سو روپو دی د لزر روپو دی لزر روپو دا چی شو انکریز شو زمون دا کیش چی شو لزر روپو دا ڈیکریز شو جی کریڈٹ شو صحیح شو اتلی کم چی کیش آر ایس لزر روپو انویسٹڈ فور بائنگ چی اکوپمنٹ صحیح شو دغه تشریح شر رقم لیکي هغه دی مهمه نه چې دلته چې کلی تاسو هغه شی ولیکي دی باندې هوښ ان شاء الله ګوره پرچې لزر په موږ سره کریډټ شو ولي پرچې اف اکوپمنٹ فور کیش بنا نو واسه بل دین رستا اما کس بای سپلایز ور دیر لزر او دیر لزر او 500 روپے agreeing to pay the supplier in the near future پدیار لزر په دیار لزر په 500 روپے باندې مونږه سپلایز واپس درته کړه البته په قرض باندې او کس تمول چې دا پیسې مونږه سوره زی بار درته وتا نو چې زمونږ انګریز چې زمونږ انګریز ګورم بره څه خېده باندې ګورې هغه ته باندې ګورې دا چې سپلایز مو واپس سپلایز مونږه کیسه نام څنګه کیسه دی بل چی شو پیسې نو کړه قرض ما نه ستای افری سره کوم لایبیلیټی دا کرنٹ لایبیلیټی څو ورځې بعد پوه شو ځکه یو کال په کال نه دی ویل چې لانګ ټرم لایبیلیټی افری او لایبیلیټی دا کریډټ نه لایبیلیټی زادي آفس سپلای یا سپلایز ډیبټ صحیح شو او اکاونټ پیبل نو پوه شو خبر باندې چې آفس سپلای مو واسه دا ډیبټ شو په قرض مو هغه سوره زی بعد پیسې ورکو لایبیلیټی شو مو باندې سره کوم لایبیلیټی کرنٹ لایبیلیټی صحیح شو اکاؤنٹ پیبل مو باندې مو غره پیسې ورته ورکو صحیح شو او اکاؤنٹ پیبل زمو څه کیږي کرډټ کیږي کله چې اکاؤنٹ پیبل زمو غا زیات شي ما تاسو ته ویل کنه لایبیلیټی ده کنه کرډټ کیږي او چې ایک ایسټ زمو غا زیات کیږي ډیبټ کیږي ایسټ آفس اکوپمنٹ یا آفس سپلای ډیبټ او اکاؤنٹ پیبل کرډټ صحیح شو وګورئ ترې کړی ا آفس سپلایز یا سپلایز دونه رپو ډیبټ او اکاؤنٹ پیبل زمو غا کرډټ پوښه فلا نو سره دا ولې کریډټ شو ځکه پرچیز اف سپلایز ان اکاؤنٹ ان اکاؤنٹ ماته ستوي شته وي قرض ته دي نو موږ په ډیسکریپشن کې به اسري کو دالي کو بل تر اسمبلی کوم چې اورورا کوم تاریخو نومبر 3 د تاریخ کوم چې د تاریخ نه لیکل کړه دا نومبر 2 خا دلته غدي فارمټ ډیټا څخه جنرال واخل خپل راځي اوه نوامبر 2 صحیح شو اګه ته ځلې کوم چی شي نوامبر 3 چی شو شو سپلایز ډیبټ شو سورګو 1250 روپے اکاؤنٹ پیبل چمو باندې شي دي لایبیلیټی دا سورغو د یار له څخه 500 روپے دا کریډټ ولی بیکاز اف پرچیز اف سپلایز اون اکاؤنٹ ان شاء الله دا خو حل شو مشکل خو شي په خبر باندې دغه طریقه دا ورته څو نه تاسو چې مطلب انټری نه کوي په جرنال کې دا میتود دا فالو کوي چې هیڅ مشکل نشته اصلا مهمه خبر دا چې سړی په اکاؤنٹ انفیکشن باندې پوښي دغه ډسکرپشن ستا کار دی چې په تو یو سړی په څومره اسانه خبره به خپل باندې کویولی شي هغه دې ته لیکي صحیح بالکل
دا دې پدې هم دا غو واغستو لاندې راځم دا سينور درې انټري نو شوي نور به تاسو ماته وایي زه به انټري کوم کا دا دې پدې دا مې کاپي کو دلته مې پیسټ کو دلته مې بلم پیسټ کو دلته مې بلم پیسټ کو دا دا د ډسکرپشن ځای سکو اراوند ځنه ویب سائټ سره تاسو شي ځکه کې مې ډسکرپشن لیکو ها بل ترانزیکشن دې مو سره دا غو لاندې دا بتر ته وای شورت وای ګلمانه ها کی سی ارن فیز اف وزر اپین سوا ان ریسیو دی اماونت ان کیش دا کمپنی کی سی مطلب ماته لږ کلاینټ کنسلټینګ دوی چې دی وزر اپین 100 روپے چې دی ریسیو کړي په شکل لکیش ولی ریسیو کړي ځکه چې دی او چاته سرویس کړو یو خدمت کړو کنسلټینګ کمپنی ده کنه نو ته چې چاته خدمت کې کیش چې ریسیو کړي کیش زموږ څخه کیږي ډیبټ کیږي چې زموږ کې لري هلته ورلاندې فیس ارن زموږ چې وی سرویس ته پکې ریوینیو د زموږ خبر په شاز مو سکیږي هغه کریډ کی چې انکریس شي کیږي کریډ کی خوش په خبر باندې کنو په دینو په دلی چې ډیبټ کریډ یو چې انکریس شو دا یو چې ډیبټ شو دا بل کریډ کا اوس په دې پوښ شو چې پیسې هول کیش راغې مونږ دا ډیبټ شو ډایرک ابل شي څه کا کریډټ کا پکې صحیح شو نو کیش ډیبټ کوو مونږه صحیح شو او ډبل کریډټ کوو نو راځو د تاریخ ورور راشي زمونږه کوم تاریخ باندې او نومبر 4 باندې او دا هم شو کنه کنه دا ما راشي خدای باندې نومبر 4 باندې نه دی نومبر دلته دلته وتر کې چې نومبر 4 صحیح شو کیش زمونږه چې شو ډیبټ شو سور په ډیبټ شو خاو دلته به تولې کړی دا هغه یو شی دی نسې دلته به تولې کړی نومبر 4 باندې زمونږ کیش ډیبټ شو سور په ډیبټ شو دلته ورته وګورو وزرو پینځه سو روپے صحیح شو او دلته به تولې کړی وزرو پینځه سو روپے بیا بیا لاندې خدلته به وزرو پینځه سو روپے صحیح شو او زرو 500 روپے زما په هم نه ایزلند نه یم چوت نبل ذکرې او زمونږه دا ترانزیشن شو کی سی ارنز دا فیس چې دی چې موږ لاس سره ولای دا چې کیږي دا کریډ کیږي دا ولې ځکه ریوینیو دی زمونږه صحیح شو فیس ارن دا ځکه نن تر ځکه نه فیس یا اماونت ارنډ دا ځنه خلاندې اماونت یا فیس ارنډ دا کریډټ کو چې دا زموږ چی ریوینیو ده ریوینیو پوښمه 100 روپے وزرو 500 روپے دا دې په دی باندې صحیح شو دلته وته ولي کچې ډسکرپشن کې څه چی لیکو ته فیس ارنډ صحیح شو ارنډ بیکاز اف واټ واټ سرویس پروواید سرویس هم پروواید کړو تا نو زه کوم فیس ارنډ کړی دی دا دې پدې بل دلته راځو لیکري جون کیسی ریسیو ا بیل فور 3000 فور اډورټایزینګ صحیح شو کیسی ویل پی دس بیل ات لیټر ڈیٹ لیټر ڈیٹ شو چې په دې معنا دا هم باندې لایبیلیټی شو نو چې ته چې مثلا کیسی چې لاړ یو کمپنی ته اډورټایزینګ کمپنی ته غوښتي ویل چې ما ته یو اعلانات جوړ کا د 300 روپے پیسې به وروسته درکم نو خو چې اعلانات جوړ شو اعلانات ڈیبټ کیږي کنه ڈیبټ کیږي ایکسپینس دي کنه نو ایکسپینس موږ انکریز شو کنه زیات شو کنه چې زیات شو خدای په ډیبټ کیږي موږ سره خو په قرض هم کړی دي الته لایبیلیټی هم زیاتیږي لایبیلیټی شي زیات شو کریډټ کیږي پوښتنه په خبر باندې اډورټایزینګ دا چی کیږي ډیبټ کیږي او اکاؤنٹ پیبل دا کریډټ کیږي ته وګوره اډورټایزینګ ایکسپینس دا ډیبټ کیږي او اکاؤنٹ پیبل مو څه کیږي نو دلته بیا لاندې لیکي چې مثلا ار ایس ها پرچیز اډورټایزینګ ان اکاؤنٹ په قرض باندې موږ څوک اعلانات هم ځانته واغستلو مشکل نشته
رازم بلتا دالی کم شروع را سویم تاریخ مانیو نوامبر 15 دا بدی خطو لیگو بلتا مانیو سیشما زو کم چی ادورتائزنگ ادورتائزمنٹ ادورتائزمنٹ ایکسپنس دا ڈیبٹ سو روپی دری سو روپی او اکاؤنٹ پیبل زمون چلی چی مونگ بانی لائبیلیٹی دا دا دری سو روپی چیشو کریڈٹ شو ایڈورٹائزمنٹ صحیح شو ایڈورٹائزمنٹ پرچیز آن وٹ آن اکاؤنٹ یا آن کریڈٹ یہ شیئر پارٹنر دا دے پدی ڈبل ٹرانزیکشن اتر آتا ہوئے شفیلا KC earned fees of 2,000. KC received 400 in cash and 800 is billed to customer on account. Go to that chili compound entry then. KC earned fees? Mujhe tashri ka mata. KC chili go ra? U gatale 2,000 rupai. Yau cha ta ka rupai service te uko. په دې 2,000 روپۍ کې 1,100 روپۍ نغدې ورکړې او 8,000 روپۍ ورباندې پاتې شوې. یعنی 1,000 روپۍ ان کیش او 8,000 روپۍ اکاؤنٹ ریسیویبل دا ڈیبٹ کیږي او 2,000 روپۍ چې زمونږ ریوینیو د سروس پرووایډ کړه هغه کیږي کریډټ کیږي. افرین. دلته راځو لیکو چې دې څه کې کنه سوم د نومبر شپږم د نومبر نومبر 16 کیش سلور زر روپیه کنه دا سلور زر روپیه چې ریسیو شو دا ډیبټ شو او اکاونټ ریسیو و ریسیو و اته زر روپیه دا ډیبټ کی صحیح شو او دا په مقابل کې چیشے فیس جی منگ گٹھ لے دے منگ لاس روڑ دے دا زمانگا ریوینیوز دا صحیح شو دا چیشو کریڈر چسو روپے دولر زر روپے دا والی زکا سب اسم پروائیڈ کردر دا پوش پا خبر مانے دل قسام خلاص شو بولت لگلی کسٹومر پیڈ کیش ان اکاونٹ ریسیویبل فور سروس یو شیری د دې سړي تر ټولو کوم مشکل نشته دی بل نه نه د خلاصو بل کول لیکلی دی KC pays expense of 500 اوکے فور رینٹ اینڈ 200 فور انشورنس ابل تر 100 ویل 1000 ها and 175 for utilities expense gora that would expense the 500 rupees rent work kade di aw 500 rupees insurance work kade di che insurance che mung amesha makhil makhil work aw dash zikr kadan di sum mesh de insurance work kade ham expenses mung aw da yo sul 500 rupees da che di utility utilities expense pe ke khabar kuch be sakri di gora rent expense insurance expense utility expense in that was among expense that check is maka increase the debit ki aur cash samga sake ki credit card paise markli na the markli pari dawso par tali kuch razu amda raha khlo kabhi kau lande razu te khali diya ke دغن واغس پیسٹ میں دلتا دلتا بلن پیسٹ کو دلتا رازو لیکو چھے نومبر وم باندے سیشوا رینٹ ایکسپینس سیشوا یوٹیلیٹی ایکسپینس ایکسپینس بل انشورنس ایکسپینس دا زمون چھے شو دا سو روپے ہو رینٹ ایکسپینس سو روپے پینزے سو روپے سو ہاں پینزے سوا یو سلو پینزا گیا دو سوا دا پینزے سوا یو سلو پینزا گیا ہاں دا یو سلو پینزا گیا بل سو
200 روپے. دس گور کمپاؤنڈ انٹرسٹ ہو گئی. دیکھیے بھائی ہوگا نا کالم رو کالم سے کم زیادہ ہو گئی بلکہ دو آنے میں زیادہ ہو. صحیح تھا دا بخ لو دا مکمل سے کھٹ کو دل تک بیسٹ کو صحیح شو اور دل تک بولی کسو دو سو اور دل تک بڑے شو یا بل رو انسرٹ کی اضافہ بے کو دیکھ ڈسکرپشن دوبارہ دیتا کمپاؤنڈ انٹری بڑکی گو رکھا راغم دلتا دا خوشو او دا غب مقابل کی کیش زمان چی شو ڈیکریز ڈیکریز شو کم شو پوش بے 100 روپے کم شو دا کریڈٹ کی خا پینزہ 100 روپے کی ٹولی اتا سو پینزہ آگے روپے اتا سو پینزہ آگے روپے زمان شو کریڈ شو ڈسکرپشن کی لکھے لائشی چھو مثلا کیش ڈیکریز صحیح شما ڈیکریز بیکاز ڈیو ٹو رینٹ ایکسپینس صحیح شما رینٹ ایکسپینس کاما یوٹیلیٹی ایکسپینس صحیح شما کاما اور انشورنس ایکسپینس در بنے پورا سلپ خبر بنے دغه کیسه خلاص شو بیا دا غن روستا ګوردل ته دل کری پیټ منتھلی ایکسپنس هیڅ مشکل نشته دی د تشریح کړه نه ته تشریح کړه کې ان زما مطلب دا دی ڈسکرپشن تا پر تعلق لري چې څنګه ته لیکي هغه سری کړه شي بل نه تا غوړ نور موي بس نقطه کې نقطه کې او زه بس نور سپرندونه بس